بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم او پیښور پولیس لائن جمعات بم دھماکے حوالے سرا نن په څلورمه ورځ باندې اخر پولیس طرف نه یو بریفنګ ارینج شو او هغوی سره چې څومره هم معلومات لږ ډېرو یا څومره راغونډ کړي هغه ټول معلومات هغوی د میډیا او د ولس مخې ته کېښودل. پیښور کې نن د خیبر پختونخوا انسپیکټر جنرل آف پولیس معظم جا انصاری صاحب پریس کانفرنس وکړه او دغه حملې حوالې سره دغه دھماکې حوالې سره هغوی مختلف معلومات مخې ته ایښي دي. د پیله ورځ نه والا تر اوسه پورې څه شوي دي په هغې باندې هم کافي هغوی ګیلې څرګنده کړې او د میډیا کردار نه وایي خفه او بیا سوشل میډیا نه هغوی ډېر زیات خفه او ډېر زیاته ګیله یې کوله د مس انفارمیشن حوالې سره او سپیشلی ډس انفارمیشن کوم چې غلط خبرونه مخې ته راغلي چې آیا پیښور په دغه جمعات کې بم دھماکه شوی هم ده او که نه څه خلکو دا الزامات لګول چې دلته اړه خودکش حمله شوې نه ده دلته کې خو دوی چې کوم بارودي موادو هغه پلانټ کړی و هغې دھماکه کړې ده. هغې سره سره دا افواګانې هم وې چې دا خو بم حمله ونه دا خو ډرون اټیک دی. نو د هر څه حوالې سره آی جي صاحب انتهایي غصې سره وویل چې کم دی هغه ډرون اټیک کم دی هغه دعوې ستاسو دا کار نه دی تاسو په ټي وي باندې کښېنئ مختلف ادارو کې دا خبرې وکړئ زمونږ خپل کار ته پرېږدئ زمونږ خپل کار دی او یا دعوه وکړه چې دا خودکش حمله هی وه خودکش حمله آور و کوم چې د خیبر روډ نه راغلی و او بیا جومات ته پورې هغه راورسېد پولیس وردی کې هغه راغلی او بیا هلته کې د هغه چیکینګ هېڅ قسمه نه دی شوی. دې سره سره هغوی دا هم وویل چې پولیس فورس کم ځوانان راوتیو دا یو سازش په تحت باندې پولیس فورس ډیوایډ کولو او تقسیمولو کوشش ته کم چې ناکامه شو ولې چې ټول پولیس فورس دی وخت کې یو ځای دی یو موټی دی او موږ به ټول راغونډېږو او موږ به نه صرف د دغه شهیدانو بدله اخلو ورسره موږ په خپله تیار یو چې زموږ هم اخرنی د وینې څاڅکې د ملک دپاره تیار دی او څوک هم موږ تقسیمولی نه شي په دې باندې هم هغوی دا خبره وکړه زیاته کړه چې ما په خپله دغه اهلکاران راوغوښتل هغوی سره کېناستم ورته مې وویل چې تاسو راته ووایه چې څه کوئ پرېږدی نو زه تاسو به نه منې کومه او که نه ځئ نو بیا هم راته ووایه خو چا هم دا ونه ویل چې موږ به دا فورس پرېږدو یا موږ دا کار پرېږدو ای موږ سره ولاړ دي او دا وویل چې موږ بیسیکلي هغه ډپارټمنټ نه یو چې موږ دفتر کې کینو او کاغذي کار وکړو موږ به جنګ کوو او جنګ کې ډیمیج کیږي دغه 100 کسان کم چې نن شهیدان شو دې نه اول 2100 خلک نور هم شهیدان شوي دي او هر یو شهید زموږ دپاره هماکنه ضروري دی هماکنه اهم دی څومره چې د دغې دھماکې شهید دی وخت کې مخې ته راغلی دی. دغه ټوله چې کومه حمله شوې وه دھماکه شوې وه دې حوالې سره کافي افواګانې مخې ته راغلې وې سم کلیر نه و. 3 ورځې پولیس خاموش او تقریبا 1 بجه د ګل پرز دا واقع شوی وه او نن غرمه 12 بجې 12:30 بجې خو 11:30 بجې هغوی پریس کانفرنس وکړو دا ټول تفصیلات مخې ته کېښودل. آی جي صاحب معظم جا انصاری صاحب په دغه بریفنګ کې دغه حملې حوالې سره سوي او څه تفصیلات هغوی مخې ته ایښي دي. کافی دغه پورا پریس کانفرنس کې معظم جا انصاری صاحب لګونته کې ایموشنل هم شو خو دې کې اوس هم ډېر سوالونه دي کوم چې زموږ حق دی چې موږ هغه اوچت کړو او مخې ته کېږدو چې د هغې جواب موږ ته میلو شي. معظم جا انصاری صاحب د پوره بریفنګ کې دا وویل چې تاسو بار بار ګوتې پورته کوئ چې هلته پولیس اهلکاران ولاړو هغوی ولې باډي سرچ نه دی کړی نو د هغې پولیس اهلکارانو غلطۍ نه دی دې کې کوتاهي د هغوی نه ده ما سره ناست زما سی سی پی او د کوتاهي نه ده کوتاهي زما ده زه ذموار یم هغوی په ځان دار څه واغشتل خدای دا مطلب خو نه دی چې هلته به اوس څوک تپوس نه کوي اوسه پورې پولیس لخوا هېڅ قسمه څه تحقیقاتي رپورټ مخې ته نه دی راغلی چې څوک دې کې ذموار و د چا طرف نه دې کې کوتاهي شوې ده چا خلاف به کاروایي کیږي. یو خواته دې کې 100 کسان شهیدان دي 100 کسان شهیدان کړي شوي دي څه وړه خبره نه ده او دې کې بیا که آی جي صاحب وایي چې بس زه ذموار یم خبره ختمه نه ده دې کې بیا سوال جوړیږي. بل سوال دا دی چې کم فوټیج دې وخت کې مخې ته راغلی دی هغې کې هغه پولیس اهلکار په وردی کې هغه خودکش حمله آور راځي مبینه خودکش حمله آور راځي هغه بیا کانسټیبل سره لاس ملاوي هغه نه تپوس کوي چې جومات په کم ځای کې دی او هغه ته جومات ښیي دا چې کوم هلته ولاړ پولیس کانسټیبل دی آیا هغه دومره میچورټي نه شو کوله چې یو پولیس والا راځي او پولیس والا دی پولیس لین کې د هغه کار دی او پولیس لین کې تپوس کوي چې جومات چېرته دی آیا هغه ته جومات اندازه نه وه داسې کم کس دی چې په پولیس والا وي او هغه تر خپل کور پته لري چې زما کور کې جومات په کم ځای کې دی دا هم د هلته کې ولاړ پولیس اهلکارانو دې وخت کې ذهني میچورټي ښیي چې سایکولوژیکلي هغوی څومره مضبوط دي او څومره هغوی اټینټیو دي چې یو خودکش حمله آور هغه سره بارود تړلی شوی دی هغه هلته راځي هغه مینس کې ایسار هم شي یو پولیس اهلکار ایساره کړي دی ورشي هغه سره لاس ملاو کی یو ځای کې موټر سایکل ودرئ هغه ته پولیس اهلکار اشاره وکړي چې د خپل بایک یو سا
لاړ شي مخکې د دغه چې کوم تاسو فوټیج د وخت په ټي وي باندې چلیږي لګیا دی هم چې کوم لوکیشن دی کوم د پولیس لاین لاره ده هغې نه مخکې ہوم ډپارټمنټ دی هغه هغه ځای پورې لاړ شي بیا را واپس شي هلته گاډی هم دننه پارک کیږي بیا د موټر سایکل په دیکه باندې مخکې راولي موټر سایکل پارک کی او دننه لاړ شي ځان سره هغه هیلمټ جمعه ته پورې رسوي هیلمټ هم هغه هلته کې نه پرېږدي دا ډېر زیات سوالونه دي چې هغه ځای کې دا سیکیورټي څه صورتحال و دې ټوله لاره باندې یو پولیس اهلکار هم په ده باندې شکمن نشو چې دا څنګه روان دی آیا پولیس اهلکاران په خپل کور کې دومره ریلیکس یا دومره بېغمه او چلته کې موجود و بیا بل خواته په یو وخت کې په جومات کې سره پاسه 350 خلک وو دومره ډېر خلک په یو جومات کې آخر څنګه راغونډ شو او ولې راغونډ شو دا هم یو ډېر غټ سوال دی چې 200 نه پاسه هغې کې زخمیان دي 100 نه زیات په هغې کې شهیدان دي تقریبا 350 کسان خو دا جوړیږي نو بیا نور هلته څومره کسان موجود دومره کسان یو چت لاندې راغونډیږي او بیا متاثره کیږي دومره چې کوم محفوظ دي بچ دي او هم د خوا شامل دي جومات کې دننه دومره غټه جمع د غرمې کیږي لګیا ده دا هم یو غټ سوال دی چې څه صورتحال ولته آیا چا دې باندې مخکې چا کار نه وکړه چې دومره کسان ولې راغونډیږي دغه ځای کې ولې دومره کسان یو ځای مونځ کوي لګیا دي او بیا آی جی صاحب دا وویل چې 101 فګر چلیږي دا غلط 80 کسان یا 85 کسان دي ایل آر ایچ انتظامیه وایي چې موږ سره 100 کسانو نومونه دي صرف 100 کسانو خبره نه ده نومونه دي او 90 کسانو پوسټمارټم چې کوم د وخت کې لیب دی هغوی کړی دی نو چې دومره کسان دي نو بیا رښتیا څوک وایي دا ډېر زیات سوالونه دي چې اوس هم معامله چې دا هغه کلیر نه ده او دا سوالونه به اوچتېږي چې کله پورې معامله کلیر کېږي نه چې آخر څه روان دي یو خواته یو خبره کېږي بل خواته بله خبره کېږي درېیم خواته بله خبره کېږي نو دا هر څه دې وخت کې اوس هم سټریم لاین نه دي او سوالونه په ځای باندې دي چې صورتحال به سي پېښور سره په پوره صوبه کې جوماتونو کې به سبا سیکیورټي ټایټ وي د کې شک نشته دی هلته کې به سیکیورټي ټایټ کېږي پېښور کې د صدر جومات آلریډي نوټس لګولی تختو جومات چې موږ به نور په سړک باندې مونځونه نه کوو دې جمعه کم از کم په سړک باندې مونځ نه کېږي جوماتونو کې مونځ وکړئ دا هم یو سوال دی چې ولې په سړکونو باندې مونځونه کېږي جوماتونه ولې نه آبادېږي جوماتونه شته خلک جوماتونه پرېږدي او صرف د 2 رکعتو لپاره رامنډه کړي سړک باندې پلو واچي او مونځ وکړي پوره مونځ پکار دی جومات ته لاړ شي هلته کښېني هلته خطبه واوري مسلې واوري او مونځ پوره ادا کړي نه چې سړک باندې مصله واچي او مونځ وکړي بهرحال د پوره واقع کې څه شوي دي او اوسه پورې څومره سوالونه شته په دې به خبره کوو یو وړه شندمې نه پس تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو مونږ خبره کوو لګیا یو د پېښور چې کوم پولیس لاین جومات خودکش حمله شوې ده هغې حوالې سره او دې وخت کې مونږ سره ټلیفون د لارې پېښور کې د اے آر وائی نیوز سینئر کورسپونډنټ کرائم رپورٹر او تجزیہ کار عدنان طارق صاحب عدنان صاحب بہت شکریہ مشرق ٹی وی کو وقت دینے کے لیے اور عدنان صاحب ظاہری بات ہے کہ 2007-8 سے پہلا جو دھماکہ ہوا پشاور میں تب سے آپ یہ تمام دھماکے کور کر رہے ہیں 3 دن لگے پولیس کو تفصیلات سامنے لانے میں سی سی ٹی وی فوٹیج شیئر کرنے میں ہمیشہ آپ نے ہی فوٹیج بریک کی ہے ہر دھماکے کی ہر واقعے کی کیا وجہ لگتی ہے آپ کو کہ ایک تو سی سی ٹی وی فوٹیج کافی لیٹ سامنے آئی دوسرا پولیس نے بہت ٹائم لگایا ایکچول انفارمیشن دینے میں اور وہ گلہ آج آئی جی صاحب نے بھی کیا کہ ڈس انفارمیشن اتنی تھی کہ کہیں پہ ایکچول انفارمیشن نظر ہی نہیں آ رہی تھی جی پہلے بہت بہت شکریہ آپ کا امن و امان کی صورتحال جو تھی وہ تو گزشتہ 15 روز سے ہی بہتر نظر نہیں آ رہی تھی کیونکہ ڈی ایس پی سردار حسین کے حملے کے بعد جو ہے پشاور کے نوائی علاقوں مضافاتی علاقوں میں تھریٹ لیول جو ہے بہت زیادہ تھا تھریٹ لیول میں پشاور پولیس لائن گزشتہ 6 سے 7 ماہ میں کبھی یہاں کا تھریٹ لیول نہیں آیا تھا پولیس ذہنی طور پہ اس چور پہ بالکل تیار نہیں تھی کیونکہ پولیس لائن میں داخل ہونے کے لیے 2 ناکہ بندیاں ہوتی ہیں 2 پوائنٹس ہوتے ہیں وہاں سے ہو کر آنا جو ہے کئی سوالات کو جنم دیتا ہے تو ابتدائی طور پہ اسی وجہ سے جو ہے وہ غلط جو ہے وہ چیزیں سامنے آتی رہی اگر پولیس حکام بر وقت سامنے آتے کوئی تھوڑی بہت اسٹیٹمنٹ دے دیتے تو اس سے آیا وہ جو غلط فہمی تھی وہ شروع میں ہی دب جاتی تو یہاں پہ تھوڑی سی کوتاہی ہوئی ہے پولیس کی جانب سے اگر شروع میں تھوڑی سی اپڈیٹ بھی آ جاتی تو بہتر رہتا تو ابتدائی طور پہ ہر کوئی جو ہے کوشش کرتا رہا خبر تک رسائی کے لیے پولیس لائن میں اندر داخل ہونے کے لیے لیکن پولیس کے دوسری جانب جو ہے انٹیلیجنس اور کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ اور پولیس حکام اس ریسکیو آپریشن کا انتظار کر رہے تھے کہ جب تک ریسکیو آپریشن مکمل نہیں ہوگا تو اندر نہیں جایا جائے گا اور جو اس کے بعد جب ملبہ اٹھانے کا کام آیا تو اس وقت بھی کرائم سین کو ڈکلیئر کیا گیا اس کے لیے بھی فیصلہ کیا گیا کہ کرائم سین کی احتیاط کے طور پہ
ملبہ جو ہے پولیس جوانوں سے ہی اٹھوایا جائے گا، مزدوروں کو یا بھاری مشینری نہیں لی جائے گی۔ تو جب تک ایویڈنس مکمل ہونے میں ٹائم لگے، حالانکہ سی سی ٹی وی فوٹیج پہ تو اسی رات سے پہلے ہی دن منڈے کی رات سے ہی کام شروع ہو گیا تھا اور کچھ چیزیں جو ہے وہ سامنے آنا شروع ہو گئی تھی۔ اب بھی جو ہے تفتیش کا مرحلہ جاری ہے، سی سی ٹی وی فوٹیج آئی، مبینہ خودکش حملہ آور کی جو داخلہ ہے وہ بھی نظر آ گیا، اس کی تمام اطراف کی چیزیں بھی نظر آ گئی ہیں، لیکن حملہ آور یہاں تک کیسے پہنچا، کس راستے سے آیا، کہاں پہ رکا، اس کے لنکس کہاں تھے، اس کے ہینڈلرز کہاں تھے، یہ سوالات ابھی باقی ہیں۔ اس پہ انویسٹیگیشن ٹیمیں جو ہیں وہ کام کریں۔ آج آئی جی خیبر پختونخوا نے بڑی ذمہ دار پریس کانفرنس کی، بڑی ذمہ دار باتیں کی، اور ان کا کہنا تھا کہ اتنا بڑا واقعہ تھا، اس وجہ سے ہم نے تھوڑا سا جب تک چیزیں میچور نہیں تھی تو ہم بتانا نہیں چاہ رہے تھے۔ وہ اپنی جگہ ٹھیک کہہ رہے تھے، لیکن اگر اس وقت بھی تھوڑی سی چیزیں بر وقت بتا دی جاتی تو یہ جو سوشل میڈیا پر غلط استعمال ہوا ہے، غلط میسیجز چلے ہیں، غلط فہمیاں بڑی ہیں، اسی کی بنیاد پر پھر پولیس جوانوں نے جو ہے کچھ جوان جو وہ نکلے، انہوں نے احتجاج بھی کیا ہے، اور ان کے احتجاج کی سمجھ بھی نہیں۔ آج کے پی پولیس نے بہت بڑا ایک دربار کیا، تقریباً 1000 سے زائد جوانوں کو آئی جی نے خطاب کیا اور ان کو حوصلہ افزائی بتائی، اور یہی وہ گیپ تھا جو آج ختم ہوا، جو پہلے ہو جانا چاہیے تھا۔ سردار حسین کی شہادت کے بعد ہی پولیس کو ذہنی طور پہ تیار ہونا چاہیے تھا کہ ہمیں اپنی فورس کے قریب جانا ہے۔ جو تھوڑا سا گیپ نظر آ رہا تھا وہ ختم ہوا، آج نظر آیا ہے۔ جی اچھا عدنان صاحب، جو یہ اتنا بڑا واقعہ ہوا کیونکہ یہ انتہائی ریڈ زون ہے، اس کے ساتھ ایف آر پی کا بھی ہیڈ کوارٹر ہے، سی ٹی ڈی کا ہیڈ کوارٹر ہے، سی سی پی او وہاں بیٹھتے ہیں، لیکن آج پریس کانفرنس میں آئی جی صاحب نے کسی کو بھی ذمہ دار نہیں ٹھہرایا، حتیٰ کہ جو کانسٹیبل وہاں پر باڈی سرچ کے تھے ان سے لے کے سی سی پی او تک سب کو معاف کر دیا کہ نہیں، ان کی غلطی ہے ہی نہیں، میں ذمہ دار ہوں۔ تو پھر سی ٹی ڈی کے جو ڈی آئی جی ہیں ان کا تبادلہ کیوں ہوا؟ اچھا، اس طرح ہے، پولیس لائن کی تھوڑی سی میں نے وقوع کے حوالے سے بتاتا چلوں۔ پولیس لائن جو ہے پشاور کا جو پولیس لائن ہے، اس کے مین گیٹ کے بعد جو مرکزی دروازہ ہے، اس کے اندر جب آپ داخل ہو جائیں تو سب سے پہلے اس میں پشاور پولیس کا جو سی سی پی او جو ہے ان کا آفس آتا ہے، اس کے بعد اس میں جو کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ کوارٹر ہے، ایف آر پی کا ہیڈ کوارٹر ہے، سی پیک کی نفری یہاں پر ہے، پولیس کی ساری بیریکیں یہاں پر ہے۔ تو کسی بھی ڈپارٹمنٹ، یہاں تک کہ ٹیلی کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ اور انویسٹیگیشن یونٹ کے بھی یہاں پر بلڈنگ ہے، کسی کی بھی یہاں پر سیکیورٹی نہیں ہے، ایک انٹری گیٹ کی سیکیورٹی ہے اور وہ ہے باہر کی۔ تو کل کی جو صورتحال پولیس میں تھوڑی سی انتشار کی چلی، سوشل میڈیا بھی، اس وجہ سے میرے خیال کے مطابق آئی جی صاحب نے کہا کہ کسی کی غلطی نہیں، غلطی میری ہے، اور مطلب انہوں نے اس طرف سے اشارہ دیا کہ مطلب ہمیں درگزر کر کے آگے نکلنا چاہیے۔ تو انہوں نے اس کل کی جو ایک ٹینشن، ایک صورتحال افسوسناک واقعے کے بعد دوسری پریشانی جو تھی دو طرف سے آئی، سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ جو ہے وہ پریشر آ گیا تھا، شاید اسی وجہ سے آئی جی صاحب نے اس چیز کی طرف وہ کیا۔ ڈی آئی جی سی ٹی ڈی کے حوالے سے تو بتاتے چلوں کہ گزشتہ تقریباً 15-20 روز سے ان کی بات سنی جا رہی تھی کہ ان کا تبادلہ ہونا تھا، اور اس میں کوئی شک نہیں، کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جو ہے یہ بہت ریڑھ کی ہڈی کا رول ادا کرتی ہے۔ 2014 میں اس کا قیام عمل میں آیا، ناصر خان درانی نے اس کو بنایا تھا، اور اسی لیے بنائی تھی کہ یہ انٹیلیجنس اور جتنی ان کی معلومات ہوگی اس کی رسائی تک۔ تو اس یہاں پہ تھوڑا سا دیکھا کہ پولیس لائن کے اندر ایک شخص آتا ہے تو یہاں پہ تھوڑا سا لیپس نظر آ رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ایک حملہ ور یہاں تک آتا ہے تو اتنی زیادہ سی ٹی ڈی کا ہوم ورک ہے تو اسے تھوڑی سی ہوم ورک میں وہ شیئرنگ کرنی چاہیے تھی، یا تھوڑا سا کوئی الرٹ تو جاری ہونا چاہیے تھا۔ جمعے کو روز پشاور کی شام کو ایک تھریٹ جاری ہوا تھا، پولیس حکام کو بتایا گیا تھا کہ چارسدہ روڈ اور حیات آباد میں تھوڑی سی کوئی موومنٹ ہوگی، مطلب کسی کو ٹارگٹ کہا جا رہا تھا، آفیسر کو، سرکاری افسر کو، لیکن پھر وہ وہاں کی نہیں نکلی، یہاں کی نکل آئی۔ تو ایک افسوسناک واقعہ تھا ساری صورتحال کے بعد۔ اب جو ہے آگے آئی جی صاحب نے آج بتایا کہ ہمیں آگے کی طرف جانا چاہیے۔ اب آگے بھی اصل مراحل تو اب پوسٹ بلاسٹ کے بعد شروع ہوئے، بی ڈی نے اپنی رپورٹ دے دی، اب کرنا کیا؟ اب یہ حملہ ور کہاں رکا، کس پہ رکا؟ رات گئے تک پشاور پولیس نے یہ اپنا فردوس سے لے کر جو ہے جی ٹی روڈ، فردوس اور حاجی کیمپ تک جتنے سی سی ٹی وی ہے وہ چیک کیے۔ چارسدہ روڈ پہ مختلف کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی ٹیمیں بھی لگی رہی، پولیس کی انویسٹیگیشن ٹیمیں بھی لگی رہی۔ تو رات کو بھی ایک مشکوک شخص کو اٹھایا، جس میں آپ نے دیکھا ہوگا سی سی ٹی وی میں، جس نے حملہ ور سے معمولی سی کوئی بات چیت کی، اس کو بٹھایا گیا تھا، لیکن وہ کلیئر کر دیا تھا۔ وہ صرف اس لیے پوچھا گیا تھا اس حملہ ور کے ساتھ جس نے مبینہ حملہ ور تھا، جس شہری نے بات کی، وہ یہ بات کی تھی کہ اس نے صرف پیٹرول کا پوچھا تھا کہ میری موٹر سائیکل میں پیٹرول نہیں۔ تو پھر بھی ہوم ورک ہو رہا ہے اور سی سی ٹی وی کیمرے موجود ہے، لیکن یہاں پہ ایک چیز تھی کہ حملہ آور نے جو ان گیٹ ہے وہ استعمال نہیں کیا، جو ایگزٹ گیٹ ہے وہاں سے خود کو ان کیا، اور پولیس یونیفارم میں آیا تھا، پولیس وردی میں آیا، فوٹیجز آپ نے دیکھ لی ہے۔
اور ایک بڑا نقصان ہوا اور اندر جاتے ہوئے حملہ آور سیدھا مسجد کی طرف چلا گیا۔ اچھا عدنان صاحب، جو آپ نے ذکر کیا پوسٹ بلاسٹ، اب جو ہے اصل سوال ہے، ڈی آئی جی سی ڈی ڈی تو چلے گئے، اگر آئی جی صاحب کہتے ہیں کہ جی میں ذمہ دار ہوں اور کوئی ذمہ دار نہیں ہے، تو مطلب یہ ہے کہ اب کوئی بھی یہاں پہ سزا و جزا نہیں ہوگی، کسی قسم کی ذمہ داروں کا تعین نہیں ہوگا، معاملہ جیسا ہے ویسا رہے گا اور ہم آگے بڑھیں گے؟ آج اس طرح ہوا کہ جب یہ بلاسٹ ہوا تو اس کے 2 روز بعد جو ہے نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور آئی جی خیبر پختونخوا نے جو ہے وہ جائے وقوع کا دورہ کیا۔ وہاں پر آئی جی صاحب نے بات کی تھی کہ جے آئی ٹی بنائی جا رہی ہے، 2 کمیٹیاں بنائی جائیں، ایک سی سی پی کی سربراہی میں جو جہاں پر لیپس ہوا وہ اپنی رپورٹ دیں گے، ایک جے آئی ٹی جو بن رہی ہے، تو وہ تو جے آئی ٹی کی رپورٹ جو آئے گی اس کی بنیاد پر اب کارروائی ہوگی۔ آئی جی صاحب کے جو کہنے کا مطلب جو جہاں تک مجھے لگا وہ تو شاید یہ جو کل کی جو پریشر بنا ہوا تھا شاید اس صورتحال کے حوالے سے انہوں نے بات کی، لیکن اس میں جو مین گیٹ سمیت جہاں جہاں پہ بھی لیپس ہوا ہے سیکیورٹی کے حوالے سے، داخلی خارجی راستوں پر جو شخص آیا جس طرح آیا اس کے حوالے سے ضرور اس میں جے آئی ٹی کی رپورٹ ہونی چاہیے، ہوگی بھی، اور ٹھیک ٹھاک یہاں پر سزا ملنی چاہیے، تاکہ صرف پشاور پولیس نے پورے خیبر پختونخوا میں اثر نو سیکیورٹی جائزہ لے کر امن و امان کی صورت برقرار رکھنے کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو، پولیس کو سیکیورٹی کا ٹھیک ٹھاک ہوم ورک کرنا ہوگا جو وقت کی ضرورت ہے۔ اور آپ کو لگتا ہے کہ ہوگا ایسا؟ ضرورت تو ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ پولیس اپنے اندر جو جن کی کوتاہی ہوئی ہے، یہ نہیں کہ صرف اس کا حصہ تھے، کوتاہی تو ہوئی ہے، ذمہ دار تو لوگ ہیں، ان کے خلاف کوئی کارروائی ہو سکتی ہے؟ جی بالکل، اس طرح بالکل اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے، اگر اس کو نظر انداز کر دیں تو انتہائی افسوسناک ہوگا، اور اس کے لازمی بات ہے پھر ریاکشن بھی آئے گا، ناراضگی بھی ہوگی، کیونکہ پہلے ہی جوان جو ہیں وہ تھوڑے سے جو ہے وہ درد دکھ ان کے دلوں میں جو تھا وہ کل نظر آیا، اور بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ بھی نظر آیا۔ تو آئی جی خیبر پختونخوا اب جے آئی ٹی کی رپورٹ کا انتظار کریں گے، اور جو سی سی پی پشاور کی کمیٹی جو بنائی ہے جو گیٹ اور سیکیورٹی کے ذمہ داروں کا تعین کریں گے، تو اس کے بعد یہ ہو سکتا ہے کہ کس طرف چیز جا رہی ہے۔ کام میں ساتھ ساتھ یہ بتاتا چلوں کہ اب سیکیورٹی کی صورتحال کتنی بہتر بنانے کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے وہ وقت کی زیادہ ضرورت ہے۔ ایک واقعہ ہو گیا، 100 سے زائد لوگ جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں، ایک افسوسناک بہت بڑا واقعہ ہوا۔ پشاور پولیس لائن وہ ہے جہاں پر ہم روزانہ جاتے ہیں اور اپنی انٹری کروا کر جاتے ہیں، تو عام لوگ جو ہے ان کے لیے بھی جو ہے اس لیے ان تمام چیزوں پر اب کام جاری ہے۔ یہاں پر میں آپ کو بتاتا چوں کہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جو ہے یہاں لوکیٹرز کے ذریعے بھی ان کالوں کو بھی ٹریس کر رہے ہیں۔ یہاں پر ایک شبہ شروع میں آیا تھا کہ اندر سے بھی کوئی ریکی ہو سکتی ہے، لیکن وہ کلیئر ہو گیا، تو چاہیے ان لوگوں کو ٹھیک ٹھاک ان کی سزا دینی چاہیے، ان کو قانون کے دائرے میں لا کے جن کی غفلت کی وجہ سے اتنا بڑا نقصان کی پولیس کا ہوا، خیبر پختونخوا پولیس کے جوانوں کا ہوا۔ اچھا عدنان صاحب، پورے صوبے میں اب کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ جب سے آپ بھی صحافت کر رہے ہیں، ہم بھی کر رہے ہیں، عمومی طور پہ نماز میں جب بھی حملہ ہوتا ہے تو وہ جمعے کی نماز ٹارگٹ ہوتی ہے، چاہے وہ کہیں پر بھی ہو، جمعے کا جو ایک اجتماع ہوتا ہے وہاں زیادہ لوگ ہوتے ہیں، ان کو متاثر کیا جاتا ہے، افیکٹ کیا جاتا ہے۔ کل پہلا جمعہ ہے، لیکن یہ دھماکہ جو ہے یہ جمعے کے دن نہیں ہوا، یہ پیر کے دن ہوا ہے۔ ایک تو یہ کتنا بڑا سرپرائز تھا کسی کے لیے بھی، وہاں پہ ایون جو سیکیورٹی کار تھے ان کے لیے بھی، اور کل کے لیے کیا پلاننگ ہے پورے صوبے کے اندر سیکیورٹی کی صورتحال کے؟ جی بالکل فہیم صاحب، اللہ رب العزت سے خیر و عافیت کی دعا ہے، ہم سب کے لیے یہ دعا ہے کہ اللہ پاک پاکستان میں اور اس شہر میں امن کے لیے جتنا ہو سکے اللہ سے دعا کرنی چاہیے۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، گزشتہ سال جو ہے پشاور میں کوچہ رسالدار میں جمعے کے روز ہی بلاسٹ ہوا۔ اب ہم پچھلے 3 ماہ سے اگر دیکھیں خیبر پختونخوا کے جنوبی اضلاع بنو، لکی مروت، ڈی خان، اگر اس بیلٹ کو دیکھا جائے تو آپ تھوڑا باریکی سے نوٹ کریں تو یہاں پر دہشت گردی کی کارروائیاں جمعے کی رات کو، ہفتے کی رات کو یا اتوار کی رات کو ہو رہی ہیں۔ آپ نوٹ کریں پچھلے تقریباً 3 سے 4 ماہ میں جو ہے وہ جو چیز جو جمعے کی صبح ہوتی تھی یا جمعرات کی رات کو ہوتی تھی ایک دن میں، اب وہ پلاننگ تھوڑی سی ٹیررزم ادھر کی جانب سے تھوڑی سی چیزیں جو ہے نا وہ تبدیل ہوئی ہیں۔ تو دعا یہی ہے کہ اللہ پاک خیر و عافیت رکھے۔ خیبر پختونخوا پولیس کے لیے کل بڑا جمعہ اس لیے ہے کہ پشاور میں ماضی میں دہشت گردی کارروائی جمعے کی ہوئی ہے، تو یہ بڑا زیادہ اہم ہوگا۔ نوائی علاقوں میں تو آج رات سے انہوں نے تھوڑے سے وہ ڈرون کیمروں سے بھی فوٹیج وغیرہ بنائی ہے، تختہ بے چیک پوسٹ اس علاقوں میں بنائی ہے۔ صبح بھر کی سیکیورٹی کے حوالے سے اب آئی جی خیبر پختونخوا جو اجلاس بتایا آر پی اوز کا، اسی میں انہوں نے ان کو پلان دیا ہوگا، میڈیا سے البتہ شیئر نہیں ہوا۔ تو پولیس کو جو ہے نہ صرف مساجد کے لیے بلکہ اب پولیس تھانوں اور یہاں پر بھی پلان بنانا ہوگا۔ یہاں پہ ایک بڑی اہم باریک لائن یہ بھی ہے
کہ پولیس تھانوں میں جب پولیس اہلکار اب داخل ہوتا ہے تو اس کی بھی جامع تلاشی ہونی چاہیے، کیونکہ آج کے واقعے نے پشاور منڈے کو جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا تھا اور آج پولیس یونیفارم میں ثابت ہوا کہ مبینہ حملہ آور پولیس یونیفارم میں تھا، آئی جی خیبر پختونخوا کے مطابق، تو پورے صوبے کی پولیس کو یہ بات اپنے ذہن میں بٹھانا ہوگی کہ آیا دن کا ٹائم ہو، رات کا وقت ہو، پولیس تھانے میں بھی کوئی آئے یونیفارم میں آئے تو وہ سے بھی مشکوک نظر سے دیکھا جائے، نہ کہ اسے یہ پولیس اہلکار سمجھ کے دے دیا۔ تو اس لیے پولیس کو ایک ٹھوس اقدامات اٹھانا ہوگی اور سخت ترین فیصلے کرنے پڑے تو تب ہی جا کر بہتر صورتحال جو ہے وہ آ سکتی ہے۔ اچھا عدنان صاحب، اگر ہم دیکھیں تو اس سے پہلے جو ایک بہت بڑا واقعہ ہوا بنو میں ہوا، سی ٹی ڈی کا جو ایک ہیڈ کوارٹر تھا، ڈویژنل ہیڈ کوارٹر تھا، انڈر کنسٹرکشن بلڈنگ تھی، جو بھی تھا وہاں پہ ایک حملہ ہوا تھا، تو سی ٹی ڈی کو 1 ارب روپے درکار تھے اپنی اعتکار بڑھانے کے لیے۔ اب آج جو یہ واقعہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں پیر کے روز جو ہوا ہے، وہاں پر بھی ہمیں سی ٹی ڈی کی ناکامی نظر آ رہی ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو وسائل سی ٹی ڈی کو چاہیے تھے، بار بار وہ مانگ رہے تھے، چاہے وہ آلات کی صورت میں ہو، چاہے وہ افرادی قوت ہو، چاہے وہ سکینرز ہوں، چاہے وہ 3G 4G لوکیٹرز ہوں، اس کی اب فراہمی جو ہے اب وہ زیادہ کلیدی ہو گئی ہے، ایون دو کہ پہلے بھی باتیں ہوئی ہیں اس متعلق؟ جی بالکل فہیم صاحب، آپ نے بہت زبردست بات کی اور بہت وقت کی ضرورت ہے اس چیز کی جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا۔ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جب 2014 میں بنایا گیا، اس کے بعد تقریباً 2 سے 2.5 سال تک کوششوں کے بعد جو ہے خیبر پختونخوا جو کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو ایک GSM لوکیٹر ملا، حالانکہ وارن ٹیرر جو تھے وہ بہت تیزی کے ساتھ جاری تھی۔ پورے صوبے میں جو ہے اس وقت سی ٹی ڈی کام کر رہی ہے۔ پھر نیو مرز ڈسٹرکٹ جب آئے تو اب وہاں بھی جو ہے سی ٹی ڈی جوان جو جا رہے ہیں وہاں پر کام کر رہے ہیں، ایس پیز کی تعداد میں کمی ہے، ہر ایکٹنگ ڈی ایس پی وہاں پر ایس پی رینک میں کام کر رہا ہے، سامان کی ضرورت ہے، ان کو جدید ساز و سامان کی ضرورت ہے۔ تو اس لیے جو سی ٹی ڈی نے جو متعدد بار جو لیٹرز لکھے ہیں، انہوں نے اپنی ڈیمانڈ کی ہیں، لیکن یہاں پر ان کو بر وقت چیزیں نہیں ملی۔ اسی وجہ سے فیڈرل گورنمنٹ نے پھر نیکٹا کی طرف کہا کہ نیکٹا اور سی ٹی ڈی کا جو کوارڈینیشن ہے اس کو مضبوط کرنے کے لیے وفاق نے بھی کہا کہ ہم مکمل تعاون کریں گے۔ تو وقت کی ضرورت ہے کہ سی ٹی ڈی کو فعال کرنا چاہیے۔ سی ٹی ڈی نے جو ہے ماضی میں بہت بڑے رول ادا کیے، بہت ہائی پروفائل آپریشن کیے ہیں، سی ٹی ڈی نے بہت بڑا رول ادا کیا دہشت گردی کی جنگ میں۔ ثانیہ اے پی ایس کے بعد پہلی ایف آئی آر جو ہوئی تھی وہ ثانیہ اے پی ایس کی سی ٹی ڈی میں ہوئی تھی۔ تو اب ساری صورتحال میں اگر سی ٹی ڈی کو مضبوط نہیں کرتے، فعال نہیں کرتے، ان کو جو ضرورت ہے چیزوں کی وہ دینا ضرورت ہے۔ ہمارے پاس GSM لوکیٹرز کی بہت زیادہ کمی ہے، ایک لوکیٹر دیگر جو انٹیلیجنس جا رہے ہیں ان کی مدد لینا پڑتی ہے اور وہ بھی بر وقت مدد کرتے ہیں۔ پولیس لائن میں واقعہ ہوا، یہاں پر بھی GSM لوکیٹر کی، اس سے ہمیں ٹیکنالوجی کی طرف بہت زیادہ ضرورت ہے۔ یہ پولیس لائن پشاور میں جو ہے پورے پولیس لائن میں صرف 40 CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں۔ یہاں پولیس لائن کا اپنا ایک منی سینٹرل کمانڈ اینڈ کنٹرول روم ہونا چاہیے جو وقت کی ضرورت ہے، جو صرف مانیٹرنگ کرے کہ کون آ رہے کون جا رہے، کیونکہ یہاں پہ صرف تقریباً ایک معتاد اندازے کرو 9 یونٹ اس وقت مختلف KP پولیس کے یہاں پر کام کر رہے ہیں۔ سی پیک کی نفری یہاں پر ہے، 430 کے قریب ریکارڈ جو ہے نئے آئے ہوئے ہیں۔ تو پشاور پولیس لائن بہت اہم ہے، خیبر پختونخوا کا ہر پولیس لائن آج کے بعد زیادہ اہم ہو گیا ہے۔ اس لیے پولیس کو، سی ٹی ڈی کو، ان کو مل بیٹھ کر پولیس کے اعلیٰ حکام کو ایک پلان بنانا ہوگا جو وقت کی ضرورت ہے، اور جن جن چیزوں کی ضرورت ہے ان کو ہنگامی بنیادوں پر ان کو یہ چیزیں ملنا ضروری ہیں۔ بہت بہت شکریہ عدنان طارق صاحب، سینئر صحافی ARY نیوز، سینئر کارسپونڈنٹ اور څنګه یې ذکر وکړ چې دغه ځای کې به خامخا څه نه څه ګامونه پورته کیږي، دا نه ده چې IG صاحب وایي چې بس زه ذموار یم نو خبره ختمه شوه، تاسو ذموار یې، خو لږ غونته کې دلته سزا او جزا هم پکار ده، ځکه نور کسان هم ذموار دي، لږ د هغې خلاف هم څه کاروایي پکار ده چې خلکو ته پته ولګي چې چا کور کې دغه جنازې اوچتې شوې، د کوم چا کور ټول عمر دپاره د وخت کې ویجاړ شو، 101 کسان IG صاحب وایي 84 یا 85 دي، اسپتال وایي چې نه موږ سره 100 دي، چې کوم دا 100 کسان دی وخت کې شهیدان دي، د هغوی کور حساب غواړي چې سترګې نشي پټېدی، څومره زمونږ د خلکو د وخت کې وینه ورکړې ده، د هغې تحقیقات پرې وکړي شي او دوباره داسې واقعه ونه شي، د هغې مخنیوی ضروري دی۔ سی ټي ډي د دې ناکامي ده، د نه انکار نشي کېدی۔ کاؤنټر ټیررزم ډپارټمنټ هم دې دپاره دی چې هغه به اطلاع ورکوي، انټیلیجنس بیس معلومات به ورکوي، ولې هغوی اطلاع ورنه کړه، او د ډیوې لاندې تیاره ده کوم ځای کې خپل هیډ کوارټر دی مقه ځای کې حمله کیږي، دا هم یو غټ سوال دی چې سی ټي ډي پوره ریویمپنګ غواړي، څومره هغې کې دننه ضرورت دی، آلات څومره پکار دي، افرادي قوت ټریننګ څومره پکار دی، کم لیول ته سی ټي ډي تللی شي، د دې دپاره پوره یو سټارټ نه سوچ پکار دی۔ یو غوړه شان دمه اخلو.
تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او یو خواته دغه بم دھماکې دي، یو خواته د مرګ خطره ده، د ژوند دپاره هر یو کس منډه وی لګیا دی، او بل خواته د خېټې غم وړی و چې موږ به دا خوراک څنګه برابروو. IMF دې وخت کې د هغوی وفد راغلی دی او چې کوم شرطونه هغه مخې ته ایږدي، هغه شرطونه داسې دي چې صرف او صرف داسې ښکاري چې دا حکومت او IMF خپلو کې یو ځای شوي دي، او چې کوم غریب کس دی د هغه دپاره د دې پلانینګ دی چې څنګه به د غریب کس نه مونږ د زیات نه زیات پیسې همدغه د جیب نه راوغواړو چې هغه په جیب کې نشته هم ترې واخلو، او چې کوم هغه قرضدار دی نور هم هغه قرضداري کو. دغه ګراني بجلی ګرانیږي، ګیس ګرانیږي، پیټرول به ګرانیږي، ډالر به نور هم ګرانیږي. د دې اثر په معاشره باندې څه پریوتی دي شي او خلک به اوس څه کوي، کومه لاره د لپاره راوتی شي. په دې به خبر کوي وخت کې موږ سره پېښور یونیورسټۍ کې سوشل ورک ډپارټمنټ چیئرمین ډاکټر شکیل احمد صاحب موجود دی. ډاکټر صاحب ډیره شکریہ. ډاکټر صاحب څه به وایې چې دغه تیر تقریبا کال یو نیم روان دی، د یو هم د ښه خبر کله چا غریب و نه رېده په دغه سوسایټۍ کې موږ هم دغه اورو چې نن پیټرول ګران شو، نن CNG ګرانه شوه، نن بجلی ګرانه شوه، او نن به د خوراک سامان نورم ګران شي، اوړم ګران دي، چینیم ګران دي، روجیم ګرانې دي. په سوسایټۍ باندې د دې څه اثر کیدی شي؟ ډېره مهرباني محمد فهیم صاحب. داسې ده چې زما आवाज راځي چې بالکل سر کلیر دی سر. مهرباني جی. داسې ده چې دا خو دې کې خو شک نشته دی چې مهنګایي زیاتېږي، په هغې باندې په پوره معاشره باندې اثر ورځېږي، او په هغې کې بیا خاص طور باندې په غریب چې کوم طبقه ده، غریب کلاس دی، په هغې باندې ډېر زیات کېږي. ځکه چې د انفلیشن یا د مهنګایۍ سره د خلکو چې کوم د خرید و فروخت یا د پرچیزینګ چې کوم پاور دی هغه ختم شي. نو اوس هغه ختمیږي یا هغې سره کمیږي، د هغې بنیادي ډایرکټ اثر د خلکو او خاص طور باندې د غریبو خلکو په ژوند باندې، د هغې په صحت باندې راغلی کېږي. دغې څنګه تاسو مخکې خبره وکړه څه خو چې کوم هغه دغه اګست کوم فلډ تیر شو، هغې زموږ په ډېر ځایونو کې داسې د کار کروندې چې کومې ځمکې وې د هغې هغه کافی حد پورې هغه متاثر کړ. نو یو خو بعض ریسرچر په دې باندې کوم چیرې د دې راتلونکي وخت کې ډېر کنسیکوینسز را روان دي چې د دې په وجه باندې به غریب خاص کر د ماشومانو د زنانو صحت چې کوم دی دا به متاثر کیږي. اوس دې سره دغه هغه یو سوشل ډیزاستر سره دا اوس چې کوم د اکنامک ډیزاستر روان دی، نو د دې په وجه باندې ګوره کوم څنګه جماعت استوي چې دی او په صحت باندې پر راتلونکي په دای کې الریډي په دنیا کې کته وګورئ د پاکستان کې د انفنټ یا د میټرنلټي د مور او د بچی چې کوم اموات ریشو ده په دنیا کې د پاکستان چې کوم ریشو ده ډیره هاي ده. اوس د فود کوالټي د پرچیزینګ پاور ختمي کی او هغه سره د خوراک چې کوم د طاقت د کولو هغه کمیږي. نو هغه د وجه نه قدرتي تور باندې دا مسایل چې کوم دي موجوده چې کوم دي اوس خلک لګیا دي لکه د یو ذهني کوفت نه تیریږي. خو راتلونکي وخت کې د دې کې دا د خاص طور باندې د ماشومانو یا چې کوم د موریان دي د دې په امواتو کې په بیمارو کې یو ډېره غټه دغه روان دي. نو که دا ګرانې سره دا زموږ د اکانومي د پاره، زموږ د ملک د پاره دا یو هغه یو پوتنشل ډیزاستر را روان دی. نو دغه شان څنګه چې وی چیرې کنه سیاسي تور باندې وګوري غریبانان خلک یقین وکړي چې د ذهني کوفت نه تیریږي او دغه شینه چې کوم دی هغه نور قسمه بیماری دغه شان ک دې ته وي لکه ان امپلویمنت چې کوم دی هغه وسره ورځ تر ورځې د کیږي. ځکه چې په ملک کې د جاب کریشن وینا، انډستریز وینا او هغه لګیا دي د اډر یونیورسيټي نور ایجوکیشن انسټیټیوشن چې کوم دي داخله پیدا کیږي. نو یو خدای لار ده چې بهر دنیا ته لاړ شي، بلکې بهر دنیا ته ګوره زی نو زموږ خو ډیر کم کسان دي چې هغه سکلفول یا کدا ډیر سکلفول زی دا هم راتلونکي وخت کې زموږ د دې ملک لپاره لکه هغه کلاس یا هغه خلک چې هغه کم د خپل ذهن یا د سکل په ذریعہ باندې د معاشره کې رول پلی کولی شي او هغه کتانه زینو اغم یو دغه دی. بل دا چې کوم سټریټ کرایمز دي مسلې دي نو دا ټول مل او کې دا دی چې په دې باندې په معاشره کې او خاص طور باندې په غریبو کې
د دې شک نشته چې ډېر ډاکټر صاحب تا کومه خبره کوي لګي د وخت کې خو کرنٹ سيناريو د کې دا روان دي دا مسله شته کوم مستقبل ته وګورو دا ګرانه تاسو سو آیا چې آیا س کنیکشن چایلډ لیبر سره شته ولې چې مستقبل خو زموږ ماشومان دي مونږه آیا خپل مستقبل هم د سره خطر ته چولې دي او بل چې کوم دا ارلی چایلډ میریج وي د جنکو زر واده کیږي چې کور کې بوج دی ګرانی دا به هم خوراک کوي نو بس کور نه وباسه بل کور تر لاړ شي آیا زموږ مستقبل هم د وجه نه بیا دا خطر سره مخ دی دا بالکل دیکھیں دا بالکل شک نشته ګوره عام طور باندې خو ته مونږ ټول لکه د حاجی کیم نه والا کارخانو پورې کته د روډ باندې وګوري او کوم ځای کې دا سیګنل دی کېږي ما خیال دی ایرګر کته څه د کینو تا په هر ځای کې کم از کم 10 12 13 ماشومان تا ته ملاويږي دغه شان کې زنانه هم دي دام دي نو دغه خو او دا خو صرف په دې اربن ایریاز کې دی په رورل ایریا کې چې کوم دی هغه د کېږي نو د چایلډ لیبر نه زیات دا چې کوم سټریټ چلډرن دي یا چلډرن اون سټریټ چې کوم دي چې هغه بالکل سکار روزګار او دا نشته دی هغه د کېږي نو د دې ریشو زیاتیږي بل څنګه چې تا د وی چې واقعي دا لکه زیاتره چې کوم لک مالی لحاظ سره کم وي نو دا یو د دوی چې داغي نورمالي ماشومان چې کوم وي هغه زیات وي اوس دا تاسو کوم خبرو کړل چې دا ارلی میریجز واقعي چې اده کیږي چې کوم الکوي هغه به سټریټ ته ځي یا به چای لیبر ته ځي چې کوم ماشومان دي او هغه د کیږي نو هغه ارلی میریجز او کپا هغه کوم نورمال ایج نه کوم مخکې د کیږي او هغه ماشومان چې کوم میل nourished وي نو هغه دا د پرابلم دا ویشیس سایکل چې کوم دی دا لګیا دی ملټیپلای کیږي ځکه چې څنګه ته وی چې په ارلی میریجز میل nourished کې هغه دی د تیار نیو هغه نیکسٹ د ماشومان یا سنور د کیږي نو دا غینا لکه ما څنګه تاسو ته مخکې چې دا راتلونکي وخت کې دا زموږ د معاشري لپاره د سوچ کولو لپاره بل انټرنیشنل اورګنایزیشنز چې کوم ورلد هیلث اورګنایزیشن یا نور څه د دې په دې باندې ماخال ډیر د کافي سوچ بچارو د دې لپاره د اوسنا یو دغه پکار دی چې دا یو صحت یا یو میډیکل ډیزاستر دا څه دی چې دا روان دي د مخنیوي ډیره زیاته ضروری ده تاسو سره په خپل هم تعلیم شعبې سره تعلق ته د وخت چې کوم افیشل فګر دی هغه دا دی چې د خیبر پختونخوا په سکولونو کې 30,000 سکولونه 30 نه 33,000 پرایویټ او سرکاري او سره 5,000 مدرسې دا ټول چراغون شي 57 لاکھ ماشومان پای کې تعلیم حاصلې زیر تعلیم دی خو بل خوا دا سرکار دا وایي چې 47 لاکھ ماشومان آؤٹ آف سکول دي دا څومره غټه خطره ده په دا ګرانۍ کې او دغه ریشو تاسو ګڼئ چې نوره هم سیوا کیدی شي بالکل دا ټیک دی چې اورال ما خیال دی چې پاکستان اورال نو تقریبا سب کافی دا یو ډېر غټ تعداد دی چې هغه کې اوسم په دې موجوده وخت کې ماشومان د سکولونو بهر دی او څنګه چې تاسو دا کم فګر دا چې کم سکولونه دي او کم دا د کولی شي کم څومره ماشومان د کې خو په لکونو باندې اوسم داسې دي چې هغه بار دی او هغه سکولونو ته د کېږي نو ګوره د هر زمونږ د معاشرې یا د هرې معاشرې کې تو ګورې د هغې فیوچر چې کوم دی هغه دا ینګ جنریشن دی او د ینګ جنریشن بیا هغه په یو سوشل کیپټل کې یا اوورال کیپټل یا ډیولپمنٹ کې کنورټ کولو کې ایجوکیشن رول پلی کوي اوس ایجوکیشن کې هغه سرکاري چې کوم سکولونه دي هغه کې خوشته دي خو ډیر داسې دي چې هغه کې اوس سم ایون کو په خاطر د خیبر پختونخوا د کیپټل له خو کدي کې تاسو ګورې په ورکشاپونو ته تاسو لاړ شئ دکانونو تاسو ګورې په روډونو باندې ګورې څومره ماشومان ډیلی بیسس باندې د سکولونو نه بار دي نو دي کې د څه د چې دا انټنسټي یا د فریکوئنسي چې کم دا راتلونکي وخت کې دا به نورم زیاتی کې دا مهنګائی او دا انفلیشن په دې رفتار سره روان وي ډېر شکریہ ډاکټر شکیل احمد صاحب چیئرمین سوشل ورک ډپارټمنټ یونیورسيټي اف پېښور او څنګه هغوی خبره وکړه چې دا اړو څوک مخنیوي سوچ نه کوي هر یو کس ګراني راوړي لګیا دی او دا سوچ نه کوي چې د دې ګرانۍ اثرات به څومره لانګ لاسټنګ وي څومره وخته پورې به وي مونږ کال 2023 کې ناست یو او چې کوم دې وخت کې ماشوم سبق نه وایي هغه دې وخت 15 کاله عمر دی هغه سبق نه وایي را روان شپېتو کالو پورې به هغه یو بوج وي به فایده نه کوي او دا یو ماشوم نه دی 40 لکه ماشومان سکول ته نه ځي که 50 لکه سکول ته ځي نو 40 لکه سکول ته نه ځي د هغوی به څه کېږي او پای باندې سوچ څوک هم نه کوي یو وړه شان دماغ لو
تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او یو خواته مونږه مړي اوچتو لګیا یو بل خواته مونږ باندې IMF ګراني راولي او زمونږ د حکومت ترجیحات دا دي چې سیاسي مخالفینو خلاف اوس کاروایانې شروع دي. شیخ رشید صاحب هغوی پنډۍ پولیس گرفتاره کړي دي. هغې نه پس خبر مخې ته راغی چې سینئر صحافي او تجزیه‌کار او اینکر پرسن عمران ریاض خان صاحب هغوی هم د ایرپورټ نه گرفتاره کړی شوي دي او بیا ورسره خبردار راغی چې د پیښور نه سابقه منتخب رکن صوبایي اسمبلی شاندانه گلزار بی بی هغې باندې هم یو کیس جوړ شوی دی خو د هغې کیس حوالې سره پېښور های کورټ د هغوی 30 ورځو راهداري ضمانت قبول که. اسلام آباد کې روان څه دي او دا اټومیټک کلاشنکوف ریکور شوی دی یا هغوی نه رایفل راوتی دی. الزام دا دی چې شیخ صاحب په نشه کې روان څه دي صورتحال څه دی په دې به خبره کوو. دې وخت کې موږ سره ټلیفون د لارې سینئر صحافي الیاس خان صاحب موجود دی. الیاس صاحب ډېره شکریه. سر لږ را دا ووایې چې د حکومت دا ترجیحات څه دي ملک کې چې کم اړیکې روانې دي امن و امان مسله ده معاشي مسله ده خو سیاسي پوینټ سکورینګ اډو موږ پرېږدو نه. جی ډیره مننه تاسو. بالکل دغه چې کوم خاص کر د مخالفه ډلې او پاکستان تحریک انصاف لخوا چې کوم دغه فشار دی په حکومت باندې چې په 90 ورځو کې دنه دی په خیبر پختونخوا او پنجاب کې انتخابونه وشي دا او هغه حواله سره حکومت ظاهره ده چې یو خو اقتصادي ستونزو کې انخته دي د زر مبادله ذخایر تقریبا 4 بلین ډالر ته راغورځېدلې دي. IMF سره هم تر اوسه پورې د غډیل یا لوزنامه اخیری شکل نه د اختیار کړي دا غي چې کوم شرایط دي غلا ډېر سختي نو حکومت په فشار کې لیدل کېږي او دغه حواله سره کوم وګورو د فواد چودھری د دین وړاندې گرفتار کړی شوی او د غرستو بیا ضمانت شو. دغه رنګ ابل شپه شیخ رشید چې کوم د آصف علي زرداری پر ضد دغه مقدمه بیان ورکړو چې عمران خان صاحب تاینه خطر ده. جی بالکل عمران خان جون ته خطر ده او دغه یو درخواست بیا د خلاف جمع شو او نن چې کله د مقامی عدالت ته وړاندې شو نو هغه په 2 ورځې جسمانی ریماند باندې شیخ رشید لګلې دی او هفته په ورځ دوباره عدالت ته وړاندې کولو حکم صادر کړی دی. نو دغه پکړ هم روان دی او حکومت وایي چې نه دا وخت راي بل طرف ته حکومت خپل هڅه دا کوي چې دا رقم یو پکچر وړاندې کی چې حالات خندي او په داسې حالاتو کې چې اقتصادي توګه باندې هم پاکستان ډېر ځپل شوی دی کمزور دی او بل طرف ته چې په پیښور کې کم دغه جماعت کې پولیس لاین کې بریدو شو چې د سلونه زیات خلک پکې مړ شو او داسې حالات چې خراب دي او لاین آرډر سچويشن ډېر خراب دی. نو داسې حالاتو کې بیا الیکشن کول به ډېر مشکل وي او په دې اړه د موږ ته خفیه ایجنسیانې چې کوم ریپورت راکوي او الیکشن کمیشن ته چې کوم د خیبر پختونخوا گورنر لخوا دغه خط لیږل شوی دی نو په دې اړه باندې دغه ټولې اړې غړې روان دي په ملک او عمران خان هم نن په دې حواله سره صدر مملکت ته یو خط لیکل دی چې کوم سیاست کې د خفیه ایجنسیانې کوم لاسوهنه کوي نو د ولس مشر د پکار دی په دې باندې نوټس واخلي او د گورنر لخوا داسې قسمه خط لیکل چې اسټابلیشمنت ته انتخاباتو تاریخ ورکړي دا په مداخلت ته په سیاست کې. سر دا راته ووایه چې آیا حکومت دې وخت کې څه مقصد شته چې هغه عوام ته ریلیف ورکړي یا حکومت دا مقصد دی چې ځان ته ریلیف ورکړي حکومت کې راشو زمون خلاف ته کیسونه ایثار شي؟ موجوده وخت کې چې کوم د پی ډی ایم حکومت ته نو هغه وخت چې کله دوی په واک کې رااله د اپریل نه نو د دوی دغه داوا وا چې مونږ به چې کوم د پاکستان دغه اقتصادي مسایل دي دا به مونږ حل کړو او دا دومره ګران کار نه دی. IMF سره هم زمونږ ډیل فائنل شي او چې کوم ستونزې یا اقتصادي مسایل په خواني حکومت پریخي دي هغه به هم مونږ حل کړو خو په هغه کې دوی بریالي نشو او تقریبا دا واته میاشتې وشوي نه خو IMF سره هغه لوزنامه تر څو پورې فائنل شو او نه چې کوم د پاکستان هغه اقتصادي ستونزې دي یا ګرانی ده هغه دوچند شوله
نو هغه طرف ته خو هم نه ناکامي د حکومت لیدل کېږي او بل طرف ته په سیاسي فشار هم زیات دی. خو زیاتره حکومت چې راګیر دی نو هغه د اقتصادي ستونزو کې راګیر دی چې ملګری چې کوم د پاکستان دی که چین دی که سعودي عرب دی که متحده عرب امارات دی په خوا به داسې وختونو کې هغوی څه نغدې پیسې ورکړي پاکستان ته، خو هغوی ماته اوس په صفا ټکو کې ویلي چې تر کومې پورې تاسو اقتصادي اصلاحات نه وي کړي، IMF ډیل مو فاینل کړی نه وي، تر هغې پورې موږ هم تاسو ته نغدې پیسې یا مرستې ستاسو نه شو کولی. نو په دغه ستونزو کې حکومت ډېر سخت فشار لاندې دی. او پرون که تاسو به کتلي وي چې د مسلم لیګ نون سینیټر د مشاهد حسین سید هغه سینټ کې چې کومه وینا کوله د پېښور جومات په برید په حوالې سره، نو هغې کې هغه په خپل حکومت باندې نیوکې وکړې چې یاره دا لنګړې لوړې مات ګوډ غوندې حکومت دی. نو ښه به دا وي چې لاس کې مسنشته دی، نو بس دا حکومت پرېږدئ او د راتلونکي انتخاباتو اعلان وکړئ. جی ډیره شکریہ الیاس خان صاحب. او څنګه خبره وشوه چې اوس حکومت کې دننه آوازونه رالل. خیر بهرحال مشاهد حسین صاحب چې څه وخت کې دا خبره کوي اوس خبره ځای نه نیسي، ولې چې آئیني توګه باندې اټومیټیکلی خبره اوس چې دا هغه انتخابات طرف ته روانه ده. بله میاشت کې ممکنه ده چې اوس چې کوم مردم شماري دغه شروع شي، خو حکومت چې دی هغه واضح دی او هغه کلیر دی، هغه ولس نه دی، هغه مخالفین دي. عمران خان صاحب حکومت هم دا ارڅه کول او نن دا شهباز شریف حکومت هم دا ارڅه کوي لګیا دی. دواړو څه ازده نه کړل. ممکنه ده سبا دوباره عمران خان صاحب راشي ابا بیا هم دغه ارڅه کوي. ولس دپاره څوک سوچ نه کوي، اخر وجه څه ده، څوک هم د ولس خیال نه کوي چې په ولس باندې څه تېرېږي. او دا یو ګران وخت دی. پېښور کې خلک سلګونه دې وخت کې خلک شهیدان دي، او بل خواته مسلم لیگ کانفرنس کې لګیا دي، ورک کنونشن کې لګیا دي، هلته لاهور کې د موسیقۍ محفل لګېدلی وي. نو لږ دا قوم راوځای کول غواړي او دغه تکلیفونه خپلو کې تقسیمول غواړي چې یو کس ته درد دی چې بل هم هغه درد محسوسه کړي. پروګرام وخت ختم دی او دا زمونږ د دې هفتې اخرنی پروګرام و. که خدای کړی خیر وي او ژوند وفا وکړه نو بیا به انشاءالله د ګل پرز ملاقات کوو. تر هغې دمه اجازت راکړئ. د الله په امان.